Afghan people and the families of victims deserve a proper justice to be done in their part. Prosecution of Robert Bales is the first step toward giving assurance to Afghan public that there won't be immunity and impunity for serious crimes in such that Robert Bales have committed. دا باید برعکس نه سي دا باید مجرمين ته سخت سزا ورکول سي ولې چې د نورو مخنیوي وسي دا ان دا لپاره باید دا سپیش بیا ما باندې سره نه سي او که داسې حکومت سر په ونه ګرځي بیا یې سم صرف نظر هر یو بره ګرځي دغسې دوه ته سزا ورکول سي بره به هېڅ وخت داسې مشکل ما باندې سره نه راځي دا خو د 15 کسه 40 کسه وژلي دي نو دا خو داسې مسخره کار نه دی کړی بیا دوی وایي چې دا لیونی وایي چې ما خراب نه دی دا جماغ دې چې دا قرارګا سوتی پر د خپل انډواله نه وځي سلانه راوړو د خپل انډواله نه وځي نه کړخوار بیا دې چې راووتی 2 کیلومتر 3 کیلومتر مزال کړی دی نو در بیرته قرارګا تکړی دی روغ جوړ سړی بیا بوتلې بنجې کوي نه دی بیا اوس بیرته علاقې دا شکار نه دی کړی دی ته به چې جرم سزا ورکول شي.